الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نن په دغه درس چې د اوداسه فرایض درته بیانو. اوداس چې څلور فرض دي. اول فرض اوداس چې د مخ منجن ده. مخ منجل چې کوم ده د ټنډې ویښتانو نه ونچه د غوږو نرمو حصو پورې او لاندې رایسه ځینې کاته حصې پورې دا ټول ځای دا فرض ده. په دغه منځ چې که معمولي برابر وچ ځای تر نه پاته سلی اوداس ترې نه کېږي. دوم فرض چې کوم ده دوم فرض لاسونه مینځل د شنګلو پورې دا اډوکی ورسره ده دا به ورسره مینځي که دغه برابر وچ ځای تر نه پاته سلی اوداس ترې نه کېږي. دریم فرض چې کوم ده د سر مسه د سر مسه څلورمه حصه دا اوداسه چې فرض ده او سر مسه به په دې طریقې باندې کې چې لاس ته به اوبه واشه داسې به سره واچوي لاسو چې دا درې ګوتې به سره میلاو کې چې کومې دغه درې ګوتې دي او د ټنډې ویښتان چې کوم دي چې د ټنډې ویښتان پیدا دي دې نه به شروع کې دا مکمل به شاته لاړ سي چې چټ پورې مکمل لاړ سي بیا به دغه درې ګوتې دا سره پټیا کې دغه حصه د لاس والا او دا حصه دا به سره هغې دا به داسې راغی بیا دغه دوه ګوتې دا به د غوږو نه داسې واړوي درې ورتي بیا دغه دوه ګوتې دا به داسې واړوي دې نمونې بیا به د چټ ولا مسته په دې طریقې باندې وکړي. هغې نه بعد څلورم فرض چې کوم ده څلورم فرض د پښو مینځل دي. پښې چې کومې دي او داسې چې مینځل فرض دي دغه د کیڼ لاس وړوکی ګوته دا به د پښو منجو شي دې طریقې باندې دا خلال به ورکوي چې دا منجونه روغ صفا سي او دې چې وچ ځای پاته نه سي. دا نوکانو سره چې کوم ده نوکانو سره به دلته هغه صحیح صفایي وکړي نوک به ورسره تېر کړي دغه منځ چې وچ ځای پاته کېږي. نو دغه څلور شیان په اوداسه چې فرض دي او دې چې کوم معمولي وچ ځای پاته سلی بیا د اودس نه کېږي. ټولو مسلمانانو ته پکار ده چې دې چې ضروري خیال وساتي او دې فرایضو باندې عمل وکړي. الله کریم دې موږ ته د اوداسو په ښې طریقې سره کولو توفیق نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.